بس بيرفاد كده غبي ركبتي وده مخبتي وده شابتي وبمباران ويو انتور سامان شاكون ويو وينجل ودي شيء راولي شيء أو خوينا دادي بارونا ورد مورز مش بنزلس غاري واباسي واخو بحكومة داويل زمور ده چمن ده خلقو سر رايات كو وس رايات ده دان دازي پروبلاري والپرات تيكس وغاري يو كرور كني واباسي كي واباسي بوتا جبرتا پا بادر كي پر مش بنزل کرپي خرچا امرالل او زمور سر رئيس رايات نو كي او تقوانداري بيادار كم ني کمزور اس بي شنو شيء نرازي آغا نور زارو سر کمزور اس ونو تقوانداري نكيج زمرج خونو د الکترونیکس سامان دی لکه جو سران دی نور د الکترونیکس استریان دی دیسه مختلف شان دی چې د جاپان او د چینا او د کوریا او د مختلف ملکو سره ازي سیاغه بیا مو جاړول د لپ چمن کې په مخرسول بیا به د سپلای نور پر مخ باندې کېدل او کوټه او د پاکستان او مختلف شاروت مخ کې زمرج دکانداری ډیر شه دکانداری به ولی مرد روزانه پر بنیاد باندې بارډر تکلو او داغه ځې بیا مو راکلو ار روزه مشکل لور اخلو لو زمر کاروبار ډیر ش کاروبار ډیر ش گزار از مش کېدل و دا یو کال کې زمر ډیر سخت مشکل او د کړه سره مخامخ بالکل و شی چې نو نراو و زمر خپل نو سکل لای نو شی مش په مخه باندې راړو په الکترونیک زمر دی د بتیانم دی پیتریان چا جان دا چان د مخ مخ په سرا باندې وي د سیم ډایرکټ لغړی ته بوار کله هغه په دغه ورځ په دبر پور نه رسول و چې موږ ورکو په شپږ میاشت کې موږ خپل معلوم نه راځي او کرایه تقریبا لس چند دوم زیات سي لیکن موږ ته مال نه راځي جداد سي لار بند ده په هیڅ قیمت باندې موږ خپل شي نه راځي الله تم سر خراب دي او دکانداري هم ډیر کمزوري دي کرایه هم په موږ ډیر بوج دي لیکن دا کرایه په موږ وسنه پر کیږي کم د چمن خلک شه دي هغه په سلو کې اتیا ده کل عبدالله خلق دا بارډر لځي په بارډر کې کاروبار دی نو بارډر باندې کاروبارونه باندې خلګر د پرلت کې نه استي کاروبار نسته دکانداري نسته کې بارډر خلاص وو سودا وکړل کاروبار کې دی شی راتلی و چې بارډر بند شوی دی بالکل کاروبار نسته دکانداري نسته سامانونه یې چای نه راځي هغه زاړه سامانونه خلک خرڅي په هغه باندې د کور سبزي وو خرچا نه برداشت دي دکان کرایه هر دکاندار کرایه نشه برابر والے